په سلامونو او نیکیو هیلو مو هرکلی کوم ګرانو کتونکو امید ده چې تاسو به ټول روغ او جوړ وئ. نن غواړم تاسو سره د زکات فارمټ په ام اس اکسیل کې کوچنۍ پروژه غواړم درسره شریکه کړم. که تاسو غواړئ چې د خپل شرکت یا بانک لپاره په ام اس اکسیل کې د زکات لپاره یو ښایسته فارمټ برابر کړئ نو دا ویډیو تر پایه وګورئ. راځم دا شروع کوم نو به تاسو ولیکئ نمبر یو دوه لاندې راکش کړئ، بیا داسې کلیک ورسره ونیسئ تر لاسه پورې. دلته لیکم ورته نیم بیا لیکم اماونت، بیا ورته لیکم وخت یا ډیوریشن، بیا ورته لیکم کاندیدیټ یعنی نماینده هغه کس چې مطلب دلته موږ انتخابو ورته زکات، دلته ورته لیکو نیټ. د نیټ نه هدف مو دا دی یعنی صفحې څومره پاتې کېږي. نیم احمد ولیکل. موږ اماونت پیسې د دې مطلب دلته موږ ذکر کوو ورته تاسو هر څومره پیسې ورته انټر کولې پر موږ اماونت هم مطلب انټر کړو. دلته که تاسو ورته ولیکئ چې مطلب یعنی ډیوریشن سلش ایئر کلونه نو بیا به لږ واضح شي نور هم. احمد ته زه لیکمه مثلا 12 کاله 2 کاله 14 کاله. کاندیدیټ اوس دلته مونږ کوو چې لاند لیست برابر کو. تاسو په اکسل کې لیست برابرولای شئ. راشئ تاسو ته واپس ډیټا ته بیا به کلیک کوئ تاسو په ډیټا ولیډیشن باندې. لاندې ډیټا ولیډیشن ته بیا راشئ، لیست اني ولیو لیست انتخاب کړئ. ورته زه لیکم مسلم کما نان مسلم. په دې خاطر باندې ښه دی تاسو نه مطلب هر وخت لپاره ستونزه نه وي درته یوازې فقط په لیست کې انتخابوئ ورته مسلم او غیر مسلم. اف که چیرته که د کاندیدیټ فرض مثال مساوي شو له مسلم سره نو موږ ته به څومره زکات راکوي، یعنی دا به موږ ته راکوي 2.5%. د دې نه وروسته به تاسو بیا څنګه کوئ په څه شي کې بیا راکوي. که د کاندیدیټ مساوي شو مطلب د مسلم سره نو په د اماونت کې به مطلب موږ ته راکوي ضرب 2.5% زکات. ضرب 15 مونږ بیا ځکه وایو چې دغه وخت هم پکې ضرب وو. کما به ووهئ اف که چېرته مثلا د کاندیدیټ چې دی دا مساوي شي د نان مسلم سره ډبل کوټ کما نو بیا به مونږ 0 انټر کړو ورته چې په دې باندې خو زکات نه راځي. فارمولا لاندې پر اپلای کړئ داسې نو موږ ته مکمل معلومات کېږي. اوس فلحال دلته کوم نفر مقصد چې نان مسلم دي که نه نو په دغه باندې زکات 0 راغلی دی. کوم چې مسلمانان دي مطلب په دې باندې خپله زکات مکمل څنګه دی هغه هم راغلی دی. دې سره که تاسو اوس په مثال په دې ځای کې دلته نان مسلم انتخاب کړئ یا فرض مثال دا مایک دی، مایک دلته مطلب که موږ چېرته مطلب انتخاب کړو ورته چې نان مسلم زکات به یې 0 راشي. دا لیکم نیټ معنا صفي زکات څومره پاتې کېږي مساوي کېږي اماونت ماینس یا منفي او زکات. انټر بټن به ووهئ تاسو. دا لاندې پر اپلای کړئ یعنی هغه صفي مکمل پاتې کېږي. زه راځم دې ته یو فارمټ هم ورکوم چې کله مو فارمټ ورته انتخاب کو د دې نه وروسته به تاسو دغه ته یو رنګ هم انتخاب کړئ
بیک ګراوند رنګ زه تیز زیړ رنګ ورته انتخابوم او پاس په دې ځای کې زه ورته لیکم مثلا پاس به موږ ورته ولیکو تاسو اوس مارچ اینڈ سنټر انتخاب کړئ ټول سیلونه به ختم شي دلته زه ورته لیکم زکات فارمټ دا مو چې ولیکل تاسو یې انتخاب کړئ وروسته به دا بولډ هم کړئ سایز څومره چې غټوئ دومره یې سایز هم ورته غټ کړئ دا یې کوچنی کوم دومره صحیح دی د بیک ګراوند دپاره مثلا زه باید رنګ هم انتخاب کړم ډیزاین لږ ښایسته شي دغه رنګ صحیح دی د ټیکسټ دپاره باید سپین رنګ انتخاب کړو اوس صحیح دی بیا واپس راځم دلته ډیوریشن چې دی دغه موږ باید د دغه نمبرونه دا باید سنټر کې شي دغه باید مکمل څنګه شي موږ سنټر ته برابر کړو نو ان شاء الله په دې طریقه باندې تاسو کولای شئ زکات لپاره ښایسته فارمټ برابر کړئ زه غواړم لږ څه ډیزاینینګ نور هم ورته وکړم که چېرته تاسو غواړئ چې ښایسته شي نو ملګرو که تاسو وغواړئ چې زکات لپاره فارمټ په مایکروسافټ اکسیل کې ډیزاین کړئ نو په دې طریقه باندې کولی شئ چې مکمل یو زبردست فارمټ د خپلو کسانو لپاره په بانک کې یا په بل شرکت کې ډیزاین کړئ مقصد تاسو کولی شئ چې د دې فارمولې په ذریعه باندې نور کارونه هم ترسره کړئ نو دلته موږ د زکات لپاره فارموله اجرا کړه دغه فارموله ده په دې طریقه باندې تاسو کولی شئ چې هغه کسان چې مطلب تاسو مشخصوي هغه د لپاره نن مسلم لپاره بدلته مطلب صفر زکات ورکول کیږي او د مسلم لپاره مثلا زکات بیریږي نیټ د معنا د دې به سپی زکات تاسو ته فرض مثال دلته هغه مشخص کیږي چې مطلب زکات نه بلکې سپی پیسې څومره پاتې شوی دي بدونه باید وکړم ډیوریشن ایرز یعنی 12 کاله زکات مسلمانان په کال کې یو ځل ورکوي نو دلته په هر سلګون کې موږ 2.5% زکات بیل کړ مثلا د احمد په نام یو کاس د مسلم دی دا دومره پیسې زموږ سره په اکاونټ کې لري د دې مطلب دومره زکات شو او بقي مطلب دومره روپۍ پاتې دي د علی په نام باندې هغه کنته د سمیت په نام باندې د نان مسلم دی او لکه د مای په نام باندې مطلب دام نان مسلم یعنی غیر مسلم کاس دی نو علی چې د فرض مثال دا مسلم دی نو که تاسو وغواړئ چې د دې ته مطلب دغه شوال چینج کړئ نو تاسو مسلم ته واړوئ زکات به څنګه شیل ته ډایرکټ پر اپلای شي دغه رقم ته ما خو نمونه ورکړي دي او نو تاسو کولی شئ طریقه باندې زکات لپاره ښایسته فارمټ ډیزاین کړئ نو هیله مند یم چې ویډیو مو خوښه وي که ویډیو مو خوښه وه له ملګرو سره شریکه کړئ او که کومه نیوکې پیشنهادات لرئ زما سره یې په یوټیوب فیسبوک باندې او همدارنګه په انستګرام کې هم په کمنټونو کې شریکولی شئ تر بیا ښې چارې او ولې الله مو سپارم ښه وخت